لکه ګل هسې پړقېږي لکه لال هسې پړقېږي خوشبودار ګل د نمیر د بونیر غرونو کې کېږي خوشبودار ګل د نمیر ته چې زلفو لسن ورکې ټول بونیر وږمه وږمه شي ته چې زلفو لسن ورکې ټول بونیر وږمه وږمه شي دې وږمو سره تاندېږي خوشبودار ګل د نمیر چې د رنګ لبو لغلا کړلو د ګل نه چې د رنګ لبو لغلا کړلو د ګل نه اوس د مینې زده کړه وکړه د بلبل نه د مین په سړی لاس ته شفقت کېږده د مین په سړی لاس ته شفقت کېږده چې خوشبو دې تر قضا ځي د منګل نه او یو پښتون دې لرو بر پکې چا کړي یو پښتون دې لرو بر پکې چا کړي څوک مو نشي بیلولی د یو بل نه وړوکی شان غزل دی چې عباسین صاحب اجازت دی یو چا بیګا او چولی چاله اوښکې په منګل یو چا بیګا او چولی چاله اوښکې په منګل ځانګړی محبت ورته پروتو په سنګل په مینه مړېدل نه ورته ستوري و حیران په عمر پسې هغېږې له راغلی و جانان وخلو ورله خال یې د رنجو په زنخدان د لیچو په زانګو کې تر سهره یې زانګل ځانګړی محبت ورته پروتو په سنګل په مینه مړېدل نه عباسین صاحب په مینه پپکوی کله یو او کله بل مخ بیوار اخودی د هغه شونډې په خپل مخ هغه ورته هېڅ نه ویل خاموش لکه ګل ځانګړی محبت ورته پروتو په سنګل بغیر غوښتو یې خوله ورکړله دې ته مینه وایي هغه به انسان نه وي چې بغیر د مینې پایي په وینه چې اړ نه وي مینه هغو سره ښایي باڼه یې دړګې دړګې لکه ګل و د سنبل ځانګړی محبت ورته پروتو په سنګل لمیو ډک جامونه ورته ایښي په سینه و بدل کې څه نه غوښتل هغه ته بهانه و هغه هم ګیلټ لب نه و لالونه شاخانه و وړیا و څلور پاره یې په لپو لپو سکل ځانګړی محبت ورته پروتو په سنګل له مور او د دوی مینه و چشتي ورته حیران یم له مور او د دوی مینه و چشتي ورته حیران یم زه هم له پښتنو د داسې مینې په ارمان یم یو داسې مینه غواړم چې ورک پکې د ځان یم یو بل یې خوب ته نه پرېښوده یو بل یې سکونډل ځانګړی محبت ورته پروتو په سنګل او د اکرم شاه صاحب په فرمیش باندې او د هغوی په فرمیش راغلی وم او د هغوی ډېره ډېره مننه کوم او اکرم شاه صاحب دې زموږ په شب قدر کې پاتې شوو موږ ته ډېره مینه راکړې ده الله دې ښاد او آباد او خوشحاله اوسي